د ولسی جرګې لخوا سبا چهار شنبه 19 نوماند وزیرانو او د ملي امنیت ریاست نوماند ته د رای صندوقونو ایښودل. د ملا فضل الله د نیولو او وژلو په برخه کې له پاکستان سره د امریکا ژمنه. او د امریکا ولسمشر اوباما له هند څخه سعودي عربستان ته ورسید. ګران لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته خرغلاست. نن سه شنبه د روان لمریز کال د سلوغې میاشتې اوومه نیټه ده چې د میلادي کال د جنوري له اوویشتمې نیټې سره سمون لري. اوس هم پوره خبرونه. ولسي جرګه سبا چهار شنبه 19 نوماندو وزیرانو او د ملي امنیت رئیس ته د رایو صندوقونه ږدي. د ولسمشر دوه مرستیال چې دوه نوي نوماند وزیرانې جرګې ته معرفي کړل، هیله وښوده چې ولسي جرګه به روانو حالاتو ته په کتو دغه نوماندو وزیرانو ته د باور رایه ورکړي. حکومت د رد شوو وزیرانو پر ځای یوازې د عدلیې او اطلاعاتو او فرهنګ وزارتونو ته نوي نوماندان معرفي کړي، خو د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې، ښار جوړونې، ښځو چارو وزارتونو، افغانستان بانک برخلیک لا هم روښانه نه دی. ولسی جرګې ته د ولسمشر لخوا د معرفي شوو څلور ویشتو نوماندو وزیرانو او دوه خپلواکو رئیسانو له ډلې یوازې 19 نوماند وزیران او د ملي امنیت ریاست ته نوماند د جرګې له فلتره تیر او ټاکل شوې د چهارشنبه په ورځ ورته د رایو صندوقونه کیښودل شي. د منل شوو نوماندانو له ډلې 9 تنه په ولسمشر او 10 تنه نور یې په اجرایه رئیس پورې اړه لري. فردا به تمام کاندید وزیر صاحب او نامزاد ریاست امنیت ملی صندوق گذاشته شوه و رای تایید و یا رای رد فردا انشالله برایشان استعمال شوه توسط اعضای ولسی جرگه. گفته میتونیم که فردا رای گیری خواهد بود به جمع او کاندید وزرا و زواتی که تمام مراحل خود طی کرده، برنامه خود ارائه کرده، اسنادش مشکل ندارد. هاخوا حکومت د اطلاعات او فرهنګ وزارت د رد شوي نوماند ای سلطان خیری په ځای، عبدالباری جهانی او عدلی وزارت د رد شوي نوماند احمد سیر مهجور په ځای نجیب آقا فهیم معرفي کړل. به تاسی از حکم فقره 11 ماده 64 قانون اساسی افغانستان تعیین محترم عبدالباری جهانی بعیس کاندید در پست وزارت اطلاعات فرهنگ و تعیین محترم نجیب آقا فهیم بعیس کاندید وزارت عدلیه منظور است. د ولسمشر دوهم مرستیال د دغو نوماندانو د معرفي کولو پر مهال هیله وښوده چې جرګه به هیواد د روانو حالاتو څخه د راوتو په موخه نوماندو وزیران ته د باور رایه ورکړي. انتظار و تقاضای ما از شما همین است که به نامزدانی که قبلا معرفی شدهاند و یا امروز معرفی می شوند در چوکات قانون اساسی و وظایف قانونی خود هر چه زودتر رأی تایید بدهید تا به کمک خداوند و پشتیبانی مردم افغانستان کابینه جدید حکومت هر چه زودتر کار خود را آغاز کند. خود نشه ای توکو پر وړاندې د مبارزې او ښار جوړونې وزارتونو ته نوماند وزیران چې د دوګونی تابعیت له امله رد شوي پر ځای تر اوسه بل څوک نه دی ټاکل شوي. دارنګه د ښځو چارو وزارت ته د نوماند پر ځای چې په تحصیلي اسنادو کې د ستونزو له امله رد شوي څوک نه دی معرفي شوي او اجرایه ریاست وایي د نوموړي د اسنادو په اړه څېړنې روانې دي. بل پلو د ولسي جرګې د نړیوالو اړیکو کمیسون وایي د افغانستان بانک لپاره نومول شوی نوماند هم د دوګونی تابعیت له امله رد شوی او حکومت یې باید پر ځای بل کس معرفي کړي. تحلیل او صلاحیت هم دا و چې مونږ دته ووایو چې ترک تابعیت وکړه بیا راشه مونږ ته قبلو، نو هغه موضوع چې ده هغه چې کله ترک تابعیت وکړي انشاءالله چې مونږ هغه په دواړو سترګو منو، خو شخصیت ته پوه شخصیت ته مونږ ورسره انشاءالله کوم مشکل نه لرو. دا په داسې حال کې چې د کرنې وزارت برخلیک لا هم نه دی روښانه، خو کورنیو چارو وزارت لا دی دمخه ویلي چې یاد وزارت ته نومول شوی یعقوب حیدری په استونیا هیواد کې کومه ستونزه نه لري او دوی په دې اړه څو مکتوبونه هغه هیواد ته استولي خو ځواب یې نه دی ترلاسه کړی. کورنیو چارو وزارت ته نوماند وزیر وایي چې پاکستان د ترهګرو ملاتړ کوي. نورالحق علومي چې ولسي جرګې ته خپل پلانونه تشریح کول، د افغانستان روانې شخړې د بهرنیانو د مداخلو زیږنده بولي.
بهرنی چار وزارت نومان صلاح الدین ربانی د بهرنی طبیعت تر کروستا ولسی جرګې ته ویل چې له نړیوالې ټولنې سره به د وی فعال ډیپلوماسۍ په چوکاټ کې خپلې اړیکې ټینګې کړي. په ورته وخت کې د ولسی جرګې یو شمېر غړي استدلال کوي چې له بهرنی طبیعت څخه تېرېدل وخت اړتیا لري او د سفارتونو تاییدي مکتوبونه معتبر نه دي، خو ځینې نور دغه مخالفت سیاسي چلند بولي. د ولسی جرګې د سه شنبه ورځې عمومي غونډه د تیر په څیر د نوماند وزیرانو کاری پروګرامونو وړاندې کولو ته ځانګړې شوې وه، خو په کاري جنډا کې د صلاح الدین ربانی او نورالحق علومی شاملولو د یو شمېر وکیلانو غبرګون نه و پارول. نورالحق علومی او صلاح الدین ربانی د دوه ګونی تابعیت له امله ولسی جرګې رد کړي وو، خو د سه شنبه په ورځ له دې امله ولسی جرګې ته بیا معرفي شول چې ګنې له خپل بهرني تابعیت لاس په سر شوي دي. اسناد ربانی صاحبان به این شکل دین روز مواصلت ورزید به طبق به پروسی که اسناد علومی صاحب فاینل شده بود. برای در مورد ربانی صاحب هم فیصله شد که بعد از معرفت نوشان صندوق اعتماد برایشان مانده شود. شما بر کسایی را که فعلا رد کردین و اجازه ورود به مجلس ندادین، در حقیقت صرف نظر از اینکه اونا از کدام قوم هستن، از کدام قشر هستن، از کدام گروه هستن، از کدام طبقه هستن، در قدم اول نقض صریح 3, 4, 5 ماده قانون اساسی صورت گرفته. یک جمله از قانون تابعیت انگلستان خواندین که شرایط گرفتن تابعیت در این کشورها چیست و شرایط ترک تابعیتش چیست. من اینجا آوردم رئیس، هیچ ممکن نیست که طبقی یک افغان ما که امریکایی شده، انگلیسی شده، فرانسوی شده، هالندی شده بتواند ترک تابعیت کند و ترک تابعیت در افغانستان خودش باشه کند و در یک ماه کند. د دغه موضوع پر سر د وکیلانو ترمنځ بحثاتونه ته وغځیده او بالاخره د ولسی جرګې رئیس اړ شو چې مجلس ته د یادو دوه کسانو د پریښودو او یا هم نه پریښودو پر سر رایگیری وکړي. کسایی که به می گزارش موافق است که اونا شامل پروسه شود کارت سبز و کسایی که به این پروسه شامل نشود کارت سرخ. شمار کنید. به استثناء 23 کارت سرخ به اکثریت به تصویب رسید که اینا شامل پروسه شده میتونه. عمومی مجلس ته د صلاح الدین ربانی او نورالحق علومی له راتګ سره غونډه بیرته خپل عادي حالت را وګرځیده او نوماند وزیرانو په خپل نوبت کاری پروګرامونه وړاندې کړل. د باندینیو چارو وزارت نوماند د بهرنی سیاست د کرښو ټاکل خپل کاری لومړیتوب یاد کړ او وکیلانو ته ډاډ ورکړ چې له نړیوال ټولنې سره به د یوې فعال ډیپلوماسۍ په چوکاټ کې خپل اړیکې ټینګوي. صلاح الدین ربانی د ولسمشر له لوري په 5 کړیو کې د بهرنی سیاست تعریفول خپل کړنلاره او لوری بولی. خطوط کلی روابط خارجی کشور در سالهای پیشی رو در قالب 5 حلقه که قبلا توسط رئیس جمهور جلالت مآب محمد اشرف غنی بیان شده است، در صورت کسب رأی اعتماد شما نمایندگان مردم در کنار بازنگری و تدوین اصول اساسی و تعیین اهداف سیاست خارجی، حدود و اولویت های این 5 حلقه روابط خارجی را به صورت یک برنامه مدون و به عنوان نقشه را در اختیار بخش های مختلف دستگاه دیپلماسی کشور قرار خواهم داد. د کورنیو چار وزارت نوماند په افغانستان کې روانه جګړه د کورنیو او بهرنیو مداخلو زیږنده بولی او پاکستان له ترهګرو په ملاتړ تورنوي. نورالحق علومی وایي اصلي دندو ته د پولیسو راګرځولې لومړیتوب دی او هڅه به وکړي چې دغه چاره د اړوندو ادارو سره په همغږۍ ترسره کړي. پولیس افغانستان که از نامش پیداست مطابق به قانون اساسی وظیفه انفاذ قانون مواظبت از امن و نظم عامه را عهده‌دار بوده و نیروی تنفیذ قانون می باشد. با تمام بی‌رحمی ها قساوت به بی‌تفاوتی با وظیفه مبارزه با تروریسم که در اصل وظیفه قوات های بین المللی و اردوی ملی افغانستان بود سوق شده و بیشتر از 90% قربانی هایی که بر آن تحمیل گردیده از این نایه هست. سره لده چې په کابل کې د انگلستان او هالند سفارتونو د صلاح الدین ربانی او نورالحق علومی د تابعیت تریدنې اسناد تایید کړي، خو یو شمېر وکیلان دغه موضوع ته د شک په سترګه ګوري. د افغان سرحدي ځواکونو قمندان د یو 15 ورځنی سفر په ترڅ کې پاکستان ته تللی دی. محمد شفیق فضلی چې د یو اته کسیز پلاوی په مشرۍ پاکستان ته تللی
پراوندی خر کې د پاکستان د اردو د قماندانې په قرارګا کې د یاد هیواد له لوړپوړو نظامی چارواکو سره خبرې اترې وکړې. د کورنۍ چارو وزارت وایي چې د سرحدي پولیسو پلاوی د ډیورنډ پر کرخه د پاکستان د مداخلو د مخنیوي او د کرخې په دواړو لورو کې د همغږۍ د پیاوړتیا لپاره اسلام آباد ته سفر کړی دی. د سیمه ایزو مطالعاتو مرکز او د ملي شورا غړي وایي چې ډیورنډ کرخه یوه ملي مسله ده، خو د دغې کرخې دواړو لورو ته د امنیت ټینګښت د اسلام آباد او کابل دواړو په ګټه دی. د افغان سرحدي ځواکونو اته کسیزه پلاوی په یو پنځه ورځني سفر اسلام آباد ته تللی او د پاکستان له نظامی چارواکو سره په خبرو اترو بوخت دی. د دغې پلاوی مشر د افغان سرحدي ځواکونو قومندان جنرال شفیق فضلی پر غاړه دی او د پاکستان د مرکچی پلاوی د مشر جنرال اشفاق ندیم په ګډون یو شمېر نظامی چارواکو سره لیدنې کړي دي. د کورنیو چارو وزارت وایي چې په دغه سفر کې د ډیورنډ دواړو خواوو د ګډو عملیاتو ترسره کولو هوکړه ونشي او د دغه سفر یوازې د پاکستان په بلنه د خدوار خواو ته همکاریو د پرختیا لپاره تر سره شوې دی. خب در این سفر توافقات صورت نمیگیره، یعنی به این معنا که کدام سند به امضا نمیرسه، فقط بیشتر تعارفی و تشریفاتی است و هدف اساسیش ایجاد روابط است با مسئولین نظامی هر دو کشور، به خصوص نظامیایی که در امتداد خط دیورن هستند. ولکیږي چې له ترګرۍ سره د مبارزې لپاره د دواړو هیوادونو ځمکنۍ بشپړتیا او افغانستان او پاکستان ترمنځ پولې په څیر اصلاحاتو په کارولو سره د ډیورنډ په دواړو خواوو کې د ګډو عملیاتو په ترسره کولو ټینګار کوي. په داسې حال کې افغانستان ډیورنډ کرخه په رسمیت نه پیژني، داسې ښکاري چې پاکستان د ګډو عملیاتو مسلې په مطرح کولو سره د دواړو هیوادونو ترمنځ د رسمي پولې په توګه د ډیورنډ کرخې موضوع د رابرسیره کولو په لټه کې دی، خو د کورنیو چارو وزارت دغه خبره نه تاییدوي. د سیمه ایزو مطالعاتو مرکز رئیس چې د ډیورنډ کرخه یو بین المللي موضوع او داسې ستونزه ده چې پاکستان په دا ډول تګ راتګ سره رسمي بڼه نشي ورکولی او افغانان به هیڅکله هم دغه کرخه په رسمیت ونه مني. خو د ډیورنډ په دواړو خواوو کې د امنیت ټینګښت چې افغان پکې اوسي د خلکو په ګټه دی، کوم چې د ولس جرګې غړي یې هم د امنیت په ټینګښت کې اغیزمن بولي. هر کله چې د افغانستان ملت په هغو شرایطو کې واقع شو چې د تاریخي افغانستان حدود او غواړي، دا کاملا یو بیله مسئله ده او دا د افغانستان د ولس څخه څوک نشي اخیستی. اما اوس زموږ لپاره لومړیتوب امنیت دی، ځکه چې د دې غاړې د دې کرښې دواړو غاړو ته زموږ ولس پروت دی. به رسمیت شناختن خط ډیورنډ هدف نیست، به خاطر کې به یک ملاقات و به خاطر به برنامه ریزی تامین امنیت دو طرف این برجسته نمیشه. خط خطی خط است که از سال هاست که مانده، موضوع از این هنوز موضوع بسیار چالش برانگیز است که بحث بین المللی است، بحث جامعه جهانی است. پاکستان له کلونو را په دې خوا په ډیورنډ کرخه کې له افغانستان سره ستونزه لري. کله هم افغانستان خاورې ته په پرمختګ سره وو، کله هم ختیځو ولایتونو ته د راکټونو په توغولو سره. اوس به ولیدل شي چې د سرحدي پولیسو قماندان له ترګري سره د ګټي مبارزې او د امنیت په ټینګښت کې څومره اغیزمن وي. د افغان پوځ قماندانان د ملي اردو سرتیرو د روزنې بهیر خار زوي. د ملي اردو د ښوونې او روزنې مرکز عمومي قماندان ویل دی د مخه په یاد مرکز کې بهرنۍ ځواکونو د ملي ځواکونو د روزنې مسؤلیت پر غاړه درلود چې اوس کاملا دا کار افغان لوري ته سپارل شوی دی. اخوا افغان سرتیري له نظري او عملي روزنې خوښ دي. دا د ملي اردو روزنیز مرکز دی چیرې چې افغان سرتیري د هیواد د دښمنانو پر وړاندې د جګړې په مخه روزل کیږي. این درسی است که نمی فیلند میز لیگی که شما قرار دارید با همراه اراضی باید شما آشنایی پیدا بکنید. چیزی که نمی سمید دوانستان در ملی اردو زواکونه در روزنیز و پرگرامونو در پرمخ بیولو پا برخه که مخکی دی. در ملی اردو در کشفی رفورونو پر اساس دخوان دخپلو ورانکار فالیتونو پا مخه پا یوی ودانهی که زی پرزه شوه. شنیدم سوالی که در پیش روی ما شما قرار داره از این سوال یا هرکس میتونن به استقامت کرد. افغان سرتیری چمتو شوی چې د دښمن پر وړاندې خپل عملیات پیل کړي او دښمن له پښو وغورځوي. دا سرتیری د ټولو خطرونو په منلو سره مخ پر وړاندې ځي. دښمن دقیقا همدې ساحه کې کمی نیولی او افغان ځواکونه غواړي چې هغوی له پښو وغورځوي. افغان ځواکونه له نظری روزنو څخه په ګټې اخیستنې سره په عملی ډګر کې خپلې وړتیاوې ښیي.
ازاس قامت اونم منظم جور کنه و یکم سریعتر حرکت کنه. دشمن کمی کرده بود توسط نیروهای امنیتی اردوی ملی جمهوری اسلامی افغانستان، این دشمن ها از بین برده شد. دغه سرتیری په تاکتیکی بڑا او په ډیر دقت سره کوخ کوي، هغه ودانۍ ته ځان ورسوي چیرې چې دښمن ځای پر ځای شوه. بلاخره دغه عملیات د مالی او ځانی زیان پرته پای ته رسی او افغان سرتیری په دې بریالی کیږي چې دښمن ته ماته ورکړي. د راپورای جز تمهای کشفی ما که برای ما راپور داده بودن، ما سهر تحت تصرف خود گرفتیم و یک حمله را بالای دشمن انجام دادیم. دا تعلیمات مونږ ته دونه ګټه لري چې زمونږ تقویه کوي او نورو مخالفین ته زمونږ یو ډاډګر نه خي چې افغانستان کې موږ سرتیری کسان شته چې افغانستان حفاظت کولای شي. و ان شاء الله 100% میتوانیم که در میدان معارضه جلوگیری از دشمنان کنیم و هیچ دشمن را اختیار نمیدهیم که بالای ملت ما و وطن ما تجاوز نماید. د ملي اردو د روزنیز مرکز عمومي قماندان وای د دغو تعلیمي عملیاتو هدف افغان ملي سرتیرو ته روحیه ورکول او د جګړیزو تاکتیکونو ورخودل دي. سربازي امریکایی تعلیم تربیه در مراکز تعلیمی خود میبینن، همینطور و یک سربازی اردوی ملی و یک منصوب اردوی ملی د مرکز تعلیمی نظامی کابل اینا تعلیم تربیه چارواکی وایی لده براندی پا داغ مرکز که ده سرتیرو ده روزن چاره بحرانه یزواکونو مخکه وڑلی چه وست داغ مسئولیت کاملا افغان لوری تسپارل شوی او بحرانی سلاکاران یوازی پزینو برخو که ورت مشوری برکوی. افغان سرتیرو نون خپل ورتیاوی پی عملی دگر که خودی دوی هیوادوالو تا داد ورکوی چه ده خپل وینه پا بایبا ده خپل هیوادنا دفاع کوی. عباد الله هننزه، کابل نیوز. امریکا له پاکستان سره د پاکستانی طالبانو د رهبر ملا فضل الله د نیولو او وژلو ژمنه کړې ده. د پاکستان د دفاع وزارت مرستیال د دغه هیواد مشرانو جرګې دفاعي کمیټې ته وویل چې امریکایي جګپوړو پوځي چارواکو د واشنگتن د سفر پر مهال د پاکستان لوی درستیز راحل شریف ته ډاډ ورکړی چې ملا فضل الله د هغوی تر څار لاندې دی، یا به یې وژني او یا به یې اسلام آباد ته ژوندی سپاري. د شنونکو په باور امریکا په ترهګرۍ ضد جګړه کې دوګونی چلند کوي او په خپلو هوایي بریدونو کې هغه طالبان نه په نښه کوي چې د افغان دولت او خلکو پر وړاندې جنګیږي. په پیښور کې پر پوځي ښوونځي تر برید وروسته د پاکستان ملکی حکومت تر ډیره په یو منفعل حالت کې پاتې شوی، خو پر ځای د پاکستان د پوځ لوی درستیز په دغه هیواد کې د روزل شویو ترهګرو او جنګیالیو د ځپلو په مخه له سیمې ورهاخوا د نړۍ په کچه د مرستو د ترلاسه کولو هڅې پیل کړي. په تیرو دوو میاشتو کې راحل شریف د افغانستان تر څنګ امریکا، برېټانیا او په روانه اونۍ کې چین ته سفر وکړ څو د سیمې پر وړاندې له اسلام آباده د راولاړې شوې ترهګرۍ او ګواښ په تړاو ذهنیت بدل کړي او پاکستان د ترهګرۍ قرباني وښیي. د پاکستان د دفاع وزارت مرستیال وایي چې واشنگتن ته د راحل شریف د سفر په ترڅ کې پینټاګون ژمنه کړې چې یا به د پاکستاني طالبانو مشر ملا فضل الله نیسي او ژوندی به یې ورسپاري او یا به یې هم په خپله په نښه کوي. مولانا فضل الله چې دی یادوي هغه په افغانستان کې دی نه کبیایي د مولانا فضل الله او د مولانا فضل الرحمن د مابین فرق څه شي؟ د پاکستان هغه کسان چې پاک امریکا په تور لیست کې راوستل دي په پاکستان کې رسمي تنظیمونه لري، تلویزیونو ته راځي، مطبوعاتو ته راځي او د همدغه امریکا په خلاف باندې په افغانستان کې جنگ ته جنگیالي راستي. امریکا دغه په متعلق باندې ولی تصمیم نه نیسي؟ ولی امریکا چې د اسامه بن لادن په خلاف په بټابات کې عملیات کوله سي، د مولانا فضل الرحمن چې د افغانستان د خلکو خلاف باندې جهاد په پاور کوي او د امریکایان په مقابل کې رسمي دریز د جنگ ور کوي، هغه د اسامه د په مقابل کې سپارخت دی. سپیکر کوم ځاده افغانستان په داخلي چارو کې د امریکا بربند او د سپینستر کې مداخله د چیز مش په خاورو کې کوي. اسلام آباد ادعا کوي چې ملا فضل الله چې د پاکستان پر امنیتی ځواکونو د برید تر څنګ د پېښور پر یوه ښوونځي په برید کې هم په لاس لرلو تورن دی، د افغانستان په ختیځو سیمو کې پټ دی، خو افغان دولت دغه ادعا نه مني. شرونکي په دې باور دی چې متحده ایالاتو او متحدینو ته یې په افغانستان کې د 14 کلن حضور پر مهال دا ثابته شوې چې پاکستان د ترهګرو تمویلوونکی او پټنځای دی، خو په وینا یې له پاکستان سره د ملا فضل الله د وژلو په ژمنې سره غواړي په لوی لاس په ترهګرۍ ضد جګړه کې ابهام رامنځته کړي او داسې وښیي چې ګواکې افغانستان لا هم د ترهګرو پټنځای دی.
بهتره دا ده چې ترګوري هم په افغانستان کې او هم په پاکستان کې د بشریت صلح او امنیت له خاطر له منځه لاړ شي، نه دا چې د پاکستان د خوشحالۍ لپاره، باید چې د نړیوالو د ارادو لپاره او د ترګریزم د مشکلاتو لپاره د اقدامات همه جانبه منصفانه او د راشنالیزم او عقلانیت په اساس او استاندارد باندې تر سره شي، نه دا چې امریکایان پاکستانیان خوشحال کی او افغانستان باندې عملات زیات شي. که څه هم په دې وروستیو کې د افغان او پاکستانی پوځي چارواکو ترمنځ لید کاته ډیر شوی او مخه هم د پوځي عملیاتو همغږي کول کودل شوی، خو افغان چارواکي د دغو لیدنو کتنو د هدف او نتایجو په اړه رسنیو ته د معلوماتو لور کولو ډډه کوي. اسلامی دولت یا داعش په رسمي ډول اعلان وکړ چې د طالبانو یو پخوانی ویان حافظ سید ورغزی د خراسان د څنګ مسول ټاکلی دی. د داعش یو تن مسول ابو محمد الاتنی په یو ویډیو کې په ډاګه کړی چې حافظ سید په خراسان کې د اسلامی دولت رسمي قومندان دی. اسلامی دولت د افغانستان، ایران، پاکستان او هند په شمول یوې سترې سیمې ته د خراسان نوم کاروي. حافظ سید یولس ورځې وړاندې په یو ویډیو کې ځان د داعش استازی بللی و. د ولسی جرګې لخوا د ملي بودیجې په تصویب کې ځنډ به په پراختیا پروژو کې ځنډ رامنځته کړي. د مالی وزارت چارواکي وایي ولسی جرګې ته د 1940 کال ملي بودیجه ژر تر ژره د تایید لپاره عمومي غونډې ته وړاندې کړي. بل پلو د ولسی جرګې اداري هیات وایي په راتلونکي اونۍ کې به ملي بودیجه د تصویب لپاره عمومي غونډې ته وړاندې کړي. د نوی مالی کال له پیلېدو څخه څه باندې یوه میاشت تېرېږي، خو د ولسي جرګې لخوا د دغه کال بودیجه لا نه ده تصویب شوې. د افغانستان مالی وزارت وایي د ولسي جرګې لخوا د بودیجې په تصویب کې ځنډ به د هیواد لویې پراختیایي پروژې له ځنډ سره مخ کړي. دغه وزارت له جرګې غوښتنه کوي چې د بودیجې په تصویب کې د نور ځنډ نه راولي او ژر تر ژره د دغه بودیجه د تصویب لپاره عمومي غونډې ته وړاندې کړي. چې د تصویب نشي نو په هغه صورت کې به په انکشافي برخه کې موږ ډیر وروسته پاتې شو او لګڼو ستونزو سره مخامخ شو، ځکه چې انکشافي بودیجه کې تخصیصات موږ د قراردادونو پر اساس ورکو، یعنی د پروژو لمخې نه تخصیصات اجرا کیږي، ځکه د هرې پروژې قیمت فرق کوي. نو په هغه صورت کې په انکشافي برخه کې به یو څه ستونزې را ایجاد شي. د مالی وزارت له ولسی جرګې غوښتنه کوي چې د کابینې له تایید وړاندې د ملي بودیجه تصویب کړي. ها خو د ولسی جرګې اداري پلاوی وایي نوماند وزیرانو ته د رای ورکونې له صندوق ښودلو وروسته به بودیجه د تصویب لپاره عمومي غونډې ته وړاندې کړي. نن پورې چې دا د ولسی جرګې جلسه ادامه لري، د قانون له لحاظه موږ د 1940 کال د بودیجې لپاره دغه تعطیلات په تاخیر لویدلې. نو مونگ چکل دغا در ورکولو پروسه خلاص کرو، نو پا ماغ ورز د بودیجه پا حکل هم تصمیم نول کیگی چه بودیجه تایید شی. دا پداسی حال کده چه لده دا مخواه ولسی جرگه ملی بودیجه لده عمل رد کرده چه گواک توازن پا که پا پام که نده نیوال شبه او حکومت لده یو لده بدلونون و بروس تا بیر تا جرگه توسته وله. د زابل سلګونو اوسیدونکو د یو سولیز لاریون په ترڅ کې د فرانسې تنظیم مجلې لخوا د اسلام ستر پیغمبر ته اهانت وغنده. لاریون کونکو چې د فرانسې هیواد پر ضد شعارونه ورکول، له افغان دولت څخه وغوښتل چې په کابل کې د دې هیواد سفارت وتړي. تر دې وړاندې په پلازمینه او یو شمېر ولایتونو کې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ته د منصوب کاریکاتور د خپرېدو په غبرګون کې لاریونونه شوي دي. د کندهار ښار د لومړی امنیتي حوزې اړوند د ارګ په سیمه کې له ګڼګونې په ډک بازار کې چاودنې شپږ تنه ټپیان کړي. د کندهار امنیه قمانداني وایي چې شاوخوا 15 بجې د کندهار ښار د لومړی امنیتي حوزې اړوند په ارګ کې د پولیسو پر پلې ګزمه برید شوی دی. چارواکي وایي چې په دې پیښه کې 2 تنه پولیس او 4 تنه عام وګړي ټپیان شوي دي. بیا
بیا هم خراغ لاست. د امریکا ولسمشر د هند له درې ورځنی سفر وروسته د سه شنبه په ورځ سعودي عربستان ته ورسید. بارک اوباما به له سعودي چارواکو سره دغه هیواد د وفات شوي پاچا عبدالله تسلیت ووایه او په دوه اړخیزو اړیکو یې ورسره خبرې وکړې. سعودي عربستان په منځني ختیځ کې د متحده ایالاتونو مهم ملګری بلل کیږي او په زرګونو امریکایي پوځیان په دغه هیواد کې میشتي. دا سعودي عربستان پخوانی پاچا عبدالله تیره جمعه د ورپېخې ناروغۍ له امله مړ شو او په هغه ورځ خاوره ته وسپارل شو. د نړۍ د مختلفو هیوادونو مشران د نوموړي د فاتحې مراسمو لپاره سعودي عربستان ته لاړل. واشنگتن وای په سیمه کې د هند پراخ رول غواړي. د امریکا ولسمشر په هند کې د پانګونې لپاره هم له نورو هیوادونو ځان مخکښ بولي او وایي له دغه هیواد سره به اړیکې له ورځې بلې ته پراخیږي. سپینه ماڼۍ په آسیا کې د چین د نفوذ د مخنیوي او خپلې پانګونې لپاره هند ته د ستر مارکیټ په سترګه ګوري. مسکو وای اوکراین له روسي ژبو سره د سولې خبرې پیلوي. روسي چارواکي وای دواړه لوري به په نږدې راتلونکي کې خبرې پیل کړي او تمه لري چې لویدیځ به د دې خبرو خنډ نه شي. بلخوا د اسرایلو د بهرنیو چارو وزیر وای چې هیواد د روسي ضد بندیزونو کې برخه نه اخلي او د اوکراین کړکیچ کې د منځګړتوب رول ته چمتو دی. د ترکیې په مختلفو ښارونو کې کردانو له اسلامي دولت ډلې څخه د کوباني د نیولو برای ونمانځه. د ترکیې په یاربکر ولایت کې چې ډیر کردان په کې دي، لغه وروسته خلکو خوشحالۍ پیل کړې چې د سوریې له کوباني ښار د وسلوالو د ایستلو خبر خپور شو. کردانو په کوڅو کې په سندرو، نڅا او غرزیو وهلو سره خوشحالۍ وکړې. د خلکو ساتنې ډلې په نوم د کردانو ډلې له 112 ورځو جګړې وروسته کوباني په واک کې راوست. په دې جګړه کې د اسلامي دولت ډلې 979 وسلوال او د کردانو 340 جنګیالي وژل شوي دي. ګران لیدونکو، د دې سات خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه کوم تاسو ته خوشبخت.